الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. معزز و محترم و حاضرین کرام، الحمدللہ والمنہ سرنگی زمن پنځلسمه ورځ باندې د تصوف درس وی. بیا هغه ورځ الله زمون په جن کې راوستا. تیر درس کې مونږ ویلو چې په دې موضوع د استعانت د اولیاء کرامو او دارنګي وسیله په ذوات فاضله باندې نیول دویمه سبا مونږه پر روان درس کې بیانو. نن به ان شاء الله دویمه سبا بیانې. په ترمذی شریف کې حدیث نمبر 3573 کې را نقل کړي چې جلیل القدر صحابی حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ دے مبارک فرمائی چې مونږه د حضور اقدس صلی الله علیه و آله وسلم سره په مجلس کې ناستو ته بیدار شکنه او یو نابینا صحابی حاضر شو او عرض یو کو چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو د الله رب العزت نه دعا غواړئ چې الله پاک جل مجده زما سترګو ته نظر راوړي. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایل چې صاحبہ د صبر نه کار واخل، دا وستا د پاره ډیره بهتره وي. او کتوې نو بیا درله دعا غواړم. دې نابینا صحابي مبارک عرض وکړ چې ما د پاره دعا غواړئ. نو حضور صلی الله علیه و آله وسلم دته حکم وکړ
چې ته ښه طریقې سره اودس وکړه او بیا د هغې نه پس دا دعا ووایه. اللهم انی اسألک واتوجه الیک بنبیک محمد صلی الله علیه وسلم نبی الرحمت یا محمد انی توجهت بک الی ربی فی حاجتی هذه لتقضى لی اللهم فشفعه فیا. دا دعا ورته جناب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خدا. اللهم انی اسألک یا اللہ زتانا سوال کو واتوجه الیک بنبیک او ز تا ته متوجه کېږم ستا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په وسیلې سره چې هغه محمد صلی الله علیه وسلم دی او نبی الرحمت چې د رحمت والا نبی صلی الله علیه وسلم. او بیا وی یا محمد چې یا محمد صلی الله علیه وسلم انی توجهت بک الی ربی زتا د خپل رب جل جلاله په حضور کې د خپل یعنی فی حاجتی هذه د خپل د حاجت د پاره وسیله ګرځوم لتقضى لی چې زما د حاجت پوره کړې شي. او بیا وی چې اللهم فشفعه فیا یا الله د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سفارش زما په حق کې قبول او منظور کا. دا دعا ورته نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم او خدا چې لاړ شو د سوکا. او په نور روایتو کې راغلی چې 2 رکعات منځ کو دا غي نه پس بیا دا دعا وایا. هغه روایت هم را روان. بیا امام ترمذی رحمه الله فرمای چې هاذا حدیث حسن صحیح، یعنی دا حدیث مبارک چې دا حسن صحیح دی. په حدیث مبارک کې اس خبر هم نشته. دارنګي په سنن ابن ماجه شریف کې باب ما جاء فی صلاة الحاجت حدیث نمبر 1385 کې دا حدیث مبارک را نقل کړی دی چې حضور صلی الله علیه و آله وسلم دی نابینا صحابي ته فرمایل چې لاړ شه او د سکړه او بیا 2 رکعات نفل منځ کا او بیا دغه مذکوره بالا دعا چې دی نو دا وغواړه. او ورپسې لیکي چې امام اسحاق رحمت الله تعالی علیہ فرمایي چې هذا حدیث صحیح، دا حدیث صحیح حدیث دی. دارنګي امام احمد بن السنی عمل اليوم واللیلہ باب ما یقول من ذهب بصره حدیث نمبر 233 کې را نقل کړي چې دینا بنا صحابی د دعا د پار عرض کو نو رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایل چې صبر ول نه کې نو د عرض کو چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ز معاون نه لرم، مددگار نه لرم او ز په ډیر تکلیف کیم. نو حضور اکرم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې د اودس زیت لاړ شه او د سکړه او 2 رکعات منځ کا او بیا دا دعا وایا. دا د حدیث مبارک راوی چې دی حضرت عثمان بن حنیف رضی الله تعالی عنہ د مبارک فرمای چې دغه وخت کې مجلس لا برخاست شوی نو او نه ډیر وخت تیر شوی
حتى دخل الرجل كأنه لم يكن به ضر قط. دغه نابینا صحابي مبارک چې دی د مجلس ترانه وته راغې او مونږ ولیدو چې گویا کې د کله هم نابینا شوی نه و. سترګې داسې جوړې شوې وي چې چا دا ګمان هم نه کوي چې د سترګې ګنې مخ کې ړندې وي. د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د دې دعا په ښودلو باندې چې هغه وکړه، الله سترګو ته نظر راوستو، سترګې داسې جوړې شوې چې چا دا ګمان نه کوي چې ګنې دې نه مخکې د سترګې هم چېرته ړندې شوې وي. او حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله و مسند احمد جلد نمبر 4 صفحہ 134 کی نقل گئی کہ ففعل الرجل فبرئا دغه نابینا صحابی هم دغه سي عمل وکړو نو سترګې بنا شو. همدارنګه په صحیح ابن خزیمه جلد نمبر 2 صفحہ 225 کې امام ابو بکر محمد بن اسحاق بن خزیمه رحمت الله تعالی علیہ دا حدیث مبارک په دې الفاظ سره نقل کړی دی چې یا محمد انی توجهت بک الی ربی فی حاجتی اسناده صحیح دے فرمائی چې دا الفاظ ورتا او خودل دے لاړو او دا عمل وک سترګې بنا شوي. خو یو ډاکټر محمد مصطفی یو محقق دی، هغه په دې باندې د صحیح ابن خزیمه باندې یو تحقیق کړی دی او پاغې کې نوٹ لیکلی دی او بیا دا لیکلی دی چې اسناده صحیح. دا څومره سندونه چې په دې حدیث کې ذکر دا ټول صحیح. په دې سند کې تر اوسه پورې چا پاغې څه جرح نه ده کړې. نو دا حدیث چې د محدثینو په نسبت باندې یعنی حسن صحیح دی، اس خبرم پکې نشته دی او ډېرې د کار والا خبرې پکې دي، ځکه چې یو طرف ته یعنی پکې یا محمدو ذکر شوی او بل طرف ته د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په وسیلې سره په دې کې سوال هم شوی. ډېر د کار خبره پکې رستو را روانه ده، ان شاء الله تاسو مخکې بیا بیانېږي، تاسو لږ غونې متوجه اوسئ. اوس دې نه وړاندې چې کوم مونږ درس کړی و د هغې په اخره کې مونږ یو خبره بیان کړې وه، درس په هغې ختم شوی و چې کوم په 10 نمبر درس کې آخری روایت مونږ بیان کړی و چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په وسیلې د حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ باندې باران طلب کړی و. دا آخری روایت په مخکري درس او هغه داسې و چې اللهم انا كنا نتوسل الیک بنبینا فتسقینا وانا نتوسل الیک بعم نبینا فاسقینا قال فیسقون. دا دغه حدیث مبارک هغه آخري الفاظ چې یا الله مونږه چې تا ته به مو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په وسیله کې پیش کولو او تا به مونږ باندې باران ورولو. اوس درته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تر مبارک حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ په وسیله کې پیش کوو، د په وسیلې سره په مونږ باندې باران نازل کا. نو حضرت انس رضی الله تعالی عنہ ارشاد فرمایي چې په دوی باندې باران نازل شو. نو دا په 13 درس کې زمونږ آخري روایت. اوس زه تاسو ته لږ د دې خبرې وضاحت کول غواړم. زمونږ په دې زمانہ کې چې کوم اهل زیغ او هوا دي، یعنی بے مذهب خلق، هغوی وایي چې د پیغمبر د وصال شریف نه پس بیا هغه الله ته په وسیله کې پیش کول جایز نه دي.
کچری جایز وي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ به حضرت عباس